الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده إمام بخاري رحمه الله په دې مبارک کتاب کې زموږ د درسونو دا سلسله وه، او په دې کې مونږ کتاب الرقاق شروع کړو، هغه خبرې چې په هغې سره زړونه نرمیږي. مقصد د امام بخاري د دې کتاب د راوړوم دا دی، وایي چې دا زړونه نرم شي او د غفلت د خوب نه راپاسي او الله ته واپس شي. په دې درسونو کې موږ آخرنی باب چې کوم بیان کړی و، هغه دا و بابون کیف کان عیش النبی صلی الله علیه وسلم و اصحابه و تخلیهم من الدنیا. باب په بیان د دې خبره کې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند څنګه ژوند و، او د صحابه کرامو ژوند څنګه و، او هغوی د دنیا نه څنګه بې رغبته خلک و. په ای کې بیا د ابو هریره رضی الله عنه هغه واقعه بیان شوی وه، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کور حالات پکې بیان شوی و، او دغه شان د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه هغه روایت، او دا باب موږ ختم کړی و. بیا د هغې نه بعد امام بخاري باب راوړی دی، باب القصد والمداومه على العمل. باب راوړی دی، مقصدی پکې دوه خبرې دي: القصد درمیان روی اختیارول، والمداومه على العمل او په یو عمل باندې همیشوالی کول. سوال زړه ته دا راځي ډاریک چې د دې کتاب نوم دی کتاب الرقاق، یعنی هغه خبرې چې زړه نرموي. نو دا مخکې کومې موضوعګانې چې تیر شو، کوم بابونه چې تیر شو، هغه واضح و، زړونو نرمولو خبرې پکې. اوس د دې څه مطلب شو؟ باب القصد والمداومه، یعنی په کتاب الرقاق کې دې خبرې ته څه ضرورت دی چې امام بخاري وایي درمیان روی اختیار کا او په یو عمل باندې همیشوالی کوه، د دې به څه وجه؟ کیدی شي دا یو جواب وي، خو د دې نه یو جوهر جواب او چې سړی پکې ډېر سوچ وکړي نو دغه جواب ته رسي. هغه دا دی چې امام بخاري رحم الله بعض هغه خبرې مخکې راوړي، هغه حدیثونه راوړو چې له هغې سره زړونه نرمیږي. اوس تاته ډایریک وایي په منځ کې، یعنی دا رباني علم دی امام بخاري، او رباني علم هغه چې هغه د خلکو په تربیت باندې پوهیږي. سبحان الله، خبرې راوړي چې زړونه نرم شي، په منځ کې استاد ته نصیحت کوي چې ګوره درمیان روي او دغه شان په عمل باندې همیشوالی. څنګه یو سړی دی تا ته نصیحت وکړو، زړه څه شو؟ نرم شو. او دې زړه نرم شو او شروع وکړه، او په دین کې غلو شروع کړه، یعنی عمل له دومره زور ورکو چې شریعت چې کوم حدود یې خود هغې نه هم واوړېد. امام بخاري وایي نه نه، داسې نه چې زړه دې نرم شو درمیان روي پرېږدي، درمیان روي به کې لکه خوارج چې شو. یا یو سړی عام چې کله نه کله دسې ته چاته نصیحت وکړي، درس وکړي، بیان وکړي، هغه متاثره شي دې بیان نه، بیا هغه عمل له دومره زور ورکړي چې هغه خپل کوم حدود دې له هغې نه واوړي. دویم تاته وایي چې همیشوالی دا نصیحت ولې وکړو؟ کله نه کله د انسان زړه نرم شي او خبره پرې اثر وکړي او جذبه کې راشي، بس ونښلي دې عمل ته. نو درې څلور ورځې جذبه وي او بیا هغه عمل هغه پاتې شي. امام بخاري وایي داسې به نه کې. څومره قیمتي باب یې لګولی دی، یو درمیان روي او دویم همیشوالی په عمل. او دا یاده کوي دا خبره چې درمیان روي دې کولی نو عمل به دې همیشه وي، چې درمیان روي دي کوله که نه عمل به دې همیشه دي کې شک نشته. عمل اله د انسان د وس نه وزي او همیشواله پې نشي کولی چې کله دې عمل کې درمیان روي نه وي او کله پکې تنطعي
او غلوي او د حد نه تیروتلي بیا دا عمل د انسان په وس کې نه وي. لکه عبد الله بن عمرو رضی الله عنهما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کله پته ولګېده چې هغه هر ورځ روجي نیسي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوغوښته او نصیحت یې ورته وکړه، عبد الله وي په میاشت کې درې روجي نیسه. هغه یا رسول الله طاقت د دینم زیات شتي ځواني ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیا په پته کې را دوه روجي نیسه، یا رسول الله طاقت د دینم زیات شتي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې اخیری خبره ده ده دین اخو به بل نشتی، یو ورځ روجي نیسه او یو ورځ بوزه کوه. او در داود علیه السلام روجه او د غوره روجه ده، که ته وایې چې نه طاقت شنو بیا دغه حد دی، بیا هغه په دقې باندې عمل وکړو ټول عمر. خو کله چې بوډا شو نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه نصیحت ارمان به کوو. طاقت ختم شو هلته، کنه زور ختم شو، هغه دا ویجه به زه نیسم. نو بیا به داسې کار کوو، بعض روایتونو کې داسې راځي چې لکه لس ورځې به یې روجه ونیوه، لس ورځې به یې بوزه وه، لس ورځې به بیا روجه، بیا دې طریقې سره بیا روجه نیوه. الغرض یعنی درمیان روی چې کله انسان کوي نو عمل د ډیر وخته پورې کولی شي، او چې کله درمیان روی د اختیار نه کړه نو بیا د عمل په منځ کې بندیږي بیا په انسان باندې. اولنی حدیث را وړی دی د مسروق رحمه الله، هغه وایي چې سألت عائشة رضی الله عنها، وما تبوس کو د عائشة رضی الله عنها نه، أي العمل كان أحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم؟ پیغمبر صلى الله عليه وسلم تكم عمل دير خوخو؟ قال تغيوي الدائم. الدائم سمعنا يعني آغا عمل چي هميشوالا بيكي. قال قلت مسروقي چي مورت بيوي چي فأي حين كان يقوم دشبي بكدر باسدو منزتا وي چي كان يقوم إذا سمع الصارخ د بانګي بانګ چې به واورېدو را پاڅېدو به، او بانګي چې بانګ وي په اوله کې د شپې نو د نیمې شپې نه بعد شروع کوي یو دغه ټیم کې. او بعض علماو وایي د شپې په دې درې میسه کې دی بانګ وي. نو کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بانګي د آواز واورېدو نو بس بیا به را پاڅېدو. دې کې هم ګوره دا خبره دننه پرته ده چې ټوله شپې مونځ نه دی کړی، ټوله شپې مونځ نه دی کړی. اوس بعض موسمونه راشي جدا خبره ده، لکه اوس د رمضان اخرنی ایله شپې یو سړی شوګیر کې، او هغه وخت فضیلت دی او لږ وخت دی. خو عامه طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وه چې هغه به د شپې خوب هم کوه او د شپې به مونځ به هم کوه. او کله چې هغه درې صحابه کرام رالو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور ته او تپوس یې د پیغمبر د عمل وکړو، نو بیا هغه عمل هغوی یعنی کم وګڼو وي چې دا خو پیغمبر دی، او پیغمبر که کم عمل هم کوي نو الله اسم د هغه تیر شوي او راتلونکي خطاګانې او لغزشونه یې معاف کړي دي. خو موږ خو متیان یو، موږ خو به ډېر زور ورکوو. نو هغه یو وایي چې زه به ټوله شپه منځونه کوم، بل وایي چې زه به هر ورځ روژه نیسم، درېیم وایي چې زه به درسره واده نه کوم. بیا کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر شو دې خبرونه نو وی بس تاسو کې دا خبرې کوي، خو یاد کوي دا خبره چې انا اخشاکم لله واتقاکم له، په تاسو ټولو کې ګوره د الله نه زیات تیریدونکی زیما، او په تاسو ټولو کې پرهیزګاره زیما. زه ګوره روجم نیسم، زه بوزه کوم، هم زه د شپې مونځ هم کوم، زه د شپې خوب هم کوم، او زه د زنانو سره ودونه هم کوم. دې ته درمیان روي وایي. مطلب دا نه دی چې اوس ته یو سړي ته نصیحت وکړي چې عبادت ډېر کوه، دې مطلب دا نه چې عبادت دومره کوه چې بس ستا مرضي ده. نه، مرضي به کې بیا هم نشتي، شریعت ته به ګورې. د ډېروالي هم صحت دی، د ډېروالي هم صحت دی په شریعت کې. اوس تا ته نصیحت وکړم چې روجې ډېرې نیسه، او ته روزانه روجې نیسې، دې نه خو پیغمبر منع کړې ده. او بیا سبا له وایي چې نه، نو تا وایي چې ډېرې روجې نیسه، نو صحیح ده ډېرې روجې نیسه، خو د ډېروالي هم شریعت کې حد دی. یو تا ته زه وایم چې د شپې تهجد ډېر کوه، ته ټوله شپه تهجد کې، نو هلته پیغمبر خو دا هم وایي چې ستا د دې بدن په تا حق دی، ستا د دې ښځې حق دی، ستا د دې بچو حق دی، نو ته څنګه ټوله شپه بیا مونځونه کوې؟
دا فایده ده کی چې عبادت د ډیروالي دا مطلب نه دی چې شریعت حدود پار کا او د تنطع درجه ته وړو غلو شروع کا او زیاتې شروع کا او بې ځایه سختی شروع کا د دین زال لري ساتل پکار دي. مقصدی خبره په دې حدیث کې سو ده ولې راوړل حدیث یعنی پیغمبر هغه عمل خو چې پاکي همیشواله کی دې لپاره د حدیث راوړل دا غینه بعد حدیث راوړل دي د عائشه رضی الله عنها وی چې کان احب العمل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يدوم عليه صاحبه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خوخ عمل هغه چې پاغي باندې هغه کون کې همیشواله وکي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اعمالو کې هغه عمل خوخ چې کون کې په همیشواله وکي. خدا خبرم یاد کی چې دا ګوره هر چاته نصیب کیږي منه هر چاته نه نصیب کیږي همیشواله په عمل باندې دا د ډېرې لوی برخې خاوندانې چې الله ورته دا نصیب کی ګینې اکثر دیسی چې بس تاجود لره پاسېدو چېرته په میاشت کې یو پیر کال کې یو پیر او سم جذبه شي یاره بس ختم او ودرېږي اوږده اوږده تاجود به شروع کړي او لګیا به لس رکات او شل رکات او سبا به هیڅوک نه وي دو ورځې بعد هیڅوک نه وي نفلي روجې به شروع کړي او ځان به سم ګرم ګرم کړي بس د دې هفتې نه شروع یو هفته کې دوه روجې ونیسي او بیا خبره ختمه شو د قرآن تلاوت به راولي نه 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 بس نور ختم روزانه به زه یو سپاره وایم روزانه به زه نیمه سپاره وایم روزانه به زه پاو سپاره وایم او دا په ما لازم شو زه د قرآن بس ختموم او زه د قرآن په خو او دا قسمه خبرې به شروع درې څلور ورځې جذبه بیا خبره ختمه شي دشان درسونه باره کې نن بس ختم د نن نه به زه هر درس ته کینم د نن نه به زه حدیثونه زده کوم د نن نه به زه قرآن ته کینم د نن نه به زه پلاني خبرې او پلاني خبرې یو څو ورځې ترتیب برابر وي او بیا خبره څه شي بیا ختمه شي. ما خبره دې پوری کولی چې دا د لوی برخې خاوندان دي چې الله ورته همیشواله نصیب کړي په عمل باندې او دا ګران کاروم دی خو چې الله چاله توفیق ورکړي هغه ته اسان دی. همیشواله په یو عمل باندې کول ګران کار دی اسان نه دی لکه چې یو سړی هره شپه راپاسي تهجود کوي دا تاسو څه خیال دی چې دا اسان کار دی یو سړی هر ورځ د خپل قرآن ورد وایي داسې اسان کار دی یو سړی هر درس ته کینی یو سړی دین زده کوي روزانه دین له وخت ورکوي دا اسان کار دی یو سړی نفلي روجې نیسي هفته کې دوه ورځې روجې نیسي په میاشت کې درې ورځې روجې نیسي داسې اسان کار خو نه دی ګورئ خو هغه چا دپاره اسان دی چې الله ورته توفیق ورکړي چې الله چاله توفیق ورکړي هغه ته بیا اسان شي هغه ته اسان شي نور دا ګران کار دی او به د مرګ پورې دا سلسله جاری ساتل خو د رب العالمین مهرباني ته وګوره ابو لزمون یو حدیث وي تاسو ته به یاد دي په ما ته ښکاري د 40 النووية په درس کې د تېر شوي درس نه هغې نه مخکې درس شو چې یو سړی بیمار شي او یو سړی مقیم او مسافر شي نو څه کېږي اجر د هغه عمل ورته میلاویږي پوره پوره وی الله ملائکو ته وی کم ملک چې په ده مقرر دی چې د ده عمل پوره پوره ولیکئ بدله پوره پوره ولیکئ لکه یو سړی د شپې تهجود وی کول او اوس بیمار شو نه کوي اجر ورته میلاوي په کټ کې پروت دی لکه تهجود چې کوي یو سړی کله چې خپل کور کې تهجود کول په سفر باندې لاړ اجر ورته ښه پوره پوره میلاوي خو دا د هغه چا دپاره چې څه همیشوالی کوي لکه دا نه چې مونږ خوشحاله شو چې یاره مونږ د شپې اوده پراته یو الله به تهجد او اجر راکړي او مونږ په سفر باندې یو الله به راله پوره اجرونه راکړي دا د هغه چا دپاره چې کله هغه صحیح و هغه حدیث کې وسلم دادي چې کله صحیح و مقیم و هغه دا عمل کول په ښایسته طریقې سره د الله بندګي کوله نو ځکه ورته دا اجر میلاویږي. د هغې نه بعد حدیث راوړی دی د ابو هریره رضی الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړی ده لن ينجي احد منكم عمله پتاسو کې یو سړی
د عمل د لاسه نشي کامیابېدی، عمل ولا نجات نشي ورکولی. تاسو کې یو کس له هم دغه عمل نجات نشي ورکولی. قالوا ولا انت يا رسول الله، يا رسول الله يعني تاسو لم عمل نجات نشي درکولی. قال ولا انا، ما لم نشي راکولی الا ان يتغمدني الله برحمه، مگر دا چې الله ما ډوب کی په خپل رحمت کې، الله رحم رحم کی بیا سیدا. خو چې الله رحم نه نو پیغمبر وي زما عمل ما له فائده نه راکوي. دا مسل دي چې اشکال لازی هغه زه بیانوم، خو په دې روان حدیث کې به ته بیان کوم. ډیر فائده من سوال لے او دا غی جواب به درکم. خو دې چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی چې الله په ما باندې رحم نه کړي نو زما عملو ما له فائده نه راکوي. دا مسئله تی واضح شو سه چې پیغمبروم د الله رحمت ته محتاج دی. اهم فائده پیغمبر د الله رحمت ته محتاج دی. رد په خلکو باندې چې پیغمبر د الله سره شریک کړي، بلکې بس خو پیغمبر ته وي په موږ باندې رحم وکړه او د رحمت خزانې او پیغمبر ته چیغې وي زموږ مصیبتونه حل کړه او زموږ مشکلات حل کړه. او دیسې کې پیغمبر په خپله وي دا زما خبره نه ده چې سړی وي چې یاره دا وابیان ګستاخان دي، نو دې ته که ګستاخي وي نو دا واوره، دا خو د پیغمبر حدیث دی او په صحیح بخاري کې دی او ابو هریره رضی الله عنه روایت کوي. پیغمبر وی چې ما باندې الله رحم نه کړی کنه نو زما عمل ما له فائده نه راکوي، یعنی زم د الله رحمت ته سیما پیغمبر وی زو ته محتاج. ما پرونی درس کې مو دا خبره کوله کنه کابل زنی کې نه پرونی کې چې پیغمبران لکه حدیث موږ سره تیر شوی کنه، الله چې پیغمبرانو ته سویلی ما قصه مؤمنانو ته ویلي پرونی درس کې، نو پای کې موږ دا خبره کړې چې پیغمبران که ډیر اوچت خلک دي خو په مخلوق کې راځي او رب العالمین خالق دی، نو کوم ځای کې خالق او کوم ځای کې مخلوق، کوم ځای کې معبود او کوم ځای کې عابد. الله معبود دی، الله اله دی، د هغه بندګي کیږي او یو د هغه بنده دی چې د هغه بندګي کوي. نو څنګه یو سړی رالیږي او دا څومره ظلم کوي چې بندې راوچت کو او الله ته ورسو، دا لوی ظلم دی. ان الشرك لظلم عظيم، شرك الله لوی ظلم دی. دا اصل کې دا ظلم څه ته وایي؟ په عربي کې دې تعریف دا دی وضع الشيء في غير موضعه، یو شی یخوده په داسې ځای کې چې هغه د هغې ځای نه وي، دې ته ظلم وایي. نو چې اوس یو سړی راولګېد پیغمبر یې راوچت کو او د الله سره یو ځای کړو، دا اوس پیغمبر هغه ځای ته ورسوه چې دغه د پیغمبر ځای نه دی، ظلم یې وکړو که نه؟ ظلم یې وکړو. بابا یې راوچت کو، پیر یې راوچت کو، قبر یې راوچت کو، درګاه دربار یې راوچت کو، الله ته یې ورسوه، ظلم یې وکړو. یا د الله حق یې راواغستو او چا له یې ورکو؟ مخلوق له یې ورکو، ظلم یې وکړو. نو دا فائده په دې حدیث کې مخامخ راغله، ډېره فائده من نقطه ده، یاد ساتل پکار دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی سددو وقاربو، میانه روي کوي او اعتدال کوي. سددو وقاربو یعنی خپل کوشش او مهنت کوي، خپل کوشش او مهنت کوي خو میانه روي او اعتدال، د اعتدال لار بخپله. وغدو وروحو، سحر کی محنت کوي، ماخام کی محنت کوي، وشيء من الدلجتي او د شپې په سیسه کی محنت کوي، والقصد القصد تبلغ او درمیانه لار غوره کوي، درمیانه لار غوره کوي و برسي د الله رضا ته. اصل کې امام بخاري رحمه الله دا حدیث دي پر راوړی دی دا چې القصد القصد درمیانه روي درمیانه روي، هلته باب دي سي قوده باب القصد والمداومه، دا حديث دغه ته پاره وړه
چی در میان روی اختیار که پیغمبر سوی سدی دو وقاری بو میان روی کوی او اعتدال لاره خپلا که ده اعتدال لاره وغدو و روحو و شیء من الدلجة سهر کی ما خام کی دشپی بسیسه کی محنت کوی ده دیسی مثال لیه لکه سڑه چی بسفر روان دی او چی پا یو زی دی سفر تن خطه نتیجه سر روز ستره بشی خوچی و سره لگ سپرو کی دمو کی ما خام کی لگ سپرو کی خوب بلورش و دشی دشپی بس ایسه کی سپرو کو اخپل مقصد تبا اخپل مقصد تبا ورسی خب آرام با ورسی خوکو دی بگاڑی بانی اخپا کی دی جنازه در سر ودریگم نه نو دیر بزن ستره کی دادشان زمانگ دا محنتو ندی کو سره یو سنای و عمل تاون خیدی که نه لیکن یو حدیث کی راجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کرده وی زان دوم رمستره که وی پا عباداتو بانده چو سره بگی دا حد نوودی اللہ گوره وی پا عجر ورکولو بانی نستره کی اللہ پا عجر ورکولو نستره کی خود تاسو بستری شی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تاسو بستری شی اللہ نستره کی پا عجر ورکولو بانده یو سره پا یو سنای و عبادت تاون خری نقصان پا که داری چی یو خو ستره بشی او دا دی ستریواری دلا سبه دا دی عبادت نبیه رو رو دیلری کیه دی جالتا سشو ستره شو لگو زیو سلوی زیو شپی و دریگم او شل لکات تاجود کو او قرآن راگسته دا ولنی ورز دا پا جذبه که دا قرآنی ملمند راگسته دا وی او گدو گده رکاتون او گدو گده سیجده رو رو بده اوز دا دی نزان راکای هنشتی دا سیزوانان او سر عدد شیری اگر مخی حدیث تیر شکن دائم داوی عمل عمیشی او سر عدد چی از داخل که خبر کم جایی جذباتیانی موسمیان دیتا موسمیان اموی دا دوی دا جذبات یو موسمی دا دوی دا عمل یو موسمی و بیا خبر ختمش نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سحر کی ما خام کی دشپی دیکی دا فایدم دا چین عمل خپل تقسیم کا سا عمل دا سحری کوا ما خام کوا دشپی کوا پا یو زیو تو من خلا ستره بشی او تنگ بشی او کمزوره بشی دیکی دیتم اشاره ده لکه سهر ما خامتو سهر کی منز شو اخه کوا ده سهر از کار وای ما خام که اون منزو ندی از کار دی ده ای خیال کوا ده شپی وشی امن دل جا ده شپی بس ایسه که تاجود کوا ده شپی بس ایسه که قرآن وای پا دی طریقه چستا عمل روانی لکه سنگ چی پیغمبر نصیحت کرده نو دا عمل بستا سی همیشه بایی دا بستا همیشه عملی دا اگه نبا دی حدیث روڑه دی خواد دقا حدیث که دو القصد درمیان لار غورا که درمیان روی یعنی نبا افراد که او نبا تفرید که او اهل سنت والجماعت او اهل الحدیث او سلفیان او اهل الاثر پس هی معنو سر اهل سنت د دوی غټه نخه دا ده غټه نخه چې دوی درمیانه روی کوي او درمیانه لار غوره کوي نه په دوی کې افراط وي نه په دوی کې تفریط وي هر باب کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت کې دوی افراط او تفریط نه کوي نه د حد نه اوړي او نه کمیږي د علما کرام سره محبت کې نه افراط شي نه تفریط شي صحابه کرامو سره محبت کې نه افراط شي نه تفریط شي د تکفیر په مسله کې نه افراط شي نه تفریط شي د ایمان په مسله او داسې بیا زه نو الحمدلله چې الله موږ ته دغه لار رانصیب کړې ده چې نه به په کې افراط کې نه به تفریط هر عمل هر شی کې چې د حد نه واوړي ورانې چې د حد نه کمیږي نو ورانې او دا ځنه ګډوډ کی نه دې لپاره امام بخاري دا حدیث راوړی د هغې نه بعد حدیث دی عائشه رضی الله عنها روایت دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده ده سدیدو و قاربو سدیدو و قاربو مخ که حدیث تیر شو میان روی کوی او اعتدال لار غورا کوی وعلمو او دا خبر یاده که پیغمبر وی وعلمو اللن يدخل احدكم عمله الجنة دا خبر یاده که چی پتاسو کی یو سڑے هم دا هاغا عمل جنت تنیش بوئے
وأن أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قلها. أو يقينا دا الله بأعمالك آغا عمل دير وقت جاغا سي هميشوالة بكيجي وإن قل أجر كسي أجر كلكي. دي حديث كي خو أولاني مسألة دا بيان شوا پیغمبر نصیحت کو چی سدیدو وقاریب دویمه دا چی بتاسو کی یو سړی عمل جنت ته نشی دن نکولی اتی وشکال جره ترازی قرآن کی دا آیت تا ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون جنت ته ننوځي څه دلاسه ستاسو د اعمالو دلاسه دا اشکال دی ذهن کې راځي چې پیغمبر وایي تاسو کې یو سړی عمل جنت ته نشي بوی او الله وایي جنت ته ننوځي د اعمالو دلاسه. نو جواب دلی دا دی چې اعمال دا فایده ورکوي چې دې سره درجې بلندېږي. معنا دلی دا ده چې جنت ته ورننوځي او ستاسو د اعمالو د لاسه به درجې بلندې شي په جنت کې. دا معنی ده سړی عمل څه فایده ورکوي. عمل چې جنت ته ننوتي تا له فایده درکوي. درجه کمه ده زیاته ده نعمتونه ډېر دي لږ دي دا ټول د څه د لاسه د اعمالو د لاسه. او بنیادي جنت ته ننوته دې لپاره څه پکار دی د الله رحم پکار دی. دوړ خبر را جمع شو جنت ته ننوته د الله په رحم سره کی. ها وستا عمل دی بیا چې څومره عمل دی کړی دی د هغې مطابق ستا په جنت کې درجه ده. او ته چې څومره محنت کې کوه څومره کوشش کې کوه د جنت ته حاصلولو دپاره د هغې کې درجې بلندې میوې نعمتونه دا بیا الله سبحانه وتعالى دا اعمالو په اندازه باندې خلکو له ورکوي. نو دا اشکال الحمدلله څه اشکال ده دی به وي چې الله ته هغه عمل ډېر خوښ دی چې هغه ادومي همیشوالی پې کېږي اگر که لږي. دا فایده ده که اگر که لږي د ځان نه موسمیان مه جوړوئ چې په یو ځای ځان د بعض موږ لیدلي موږ ته پته ده زمونږ دې باب کې تجربه ده الحمدلله ځکه چې دعوت دې لارې سره چې څوک تړلی شوي د هغه مخې ته دا خبرې ډېرې راځي. کله ناکله یو درس یو بیان وشو خلکو ته سخت متاثره شو بس زور ورکي او دوه درې ورځې جذبه یو بیا په اخره کې هیڅ نه لازم نه ده چې ته د شپې اوس تاجود کې او شل رکاته به کې او لس رکاته لازم دي چې ته به کې خیر دې دوه کوه څلور کوه شپږ کوه خو همیشه یې کوه. ولازم نه ده چې ته یعنی هفته کې به دا دوه روجې نیسي که دغه درجه کې نه نو بیا دغه کوه چې په میاشت کې درې ورځې روجې نیسي او دا په میاشت کې په هر ورځ نیوی شي. یعنی میاشت کې چې کم منځ کې نیسي په اولنۍ برخه کې آخرنۍ برخه کې دا تا ته اجازت دی. نو که ته په دې اولنۍ لسو کې یوه روجې نیسي او په دویم لسو کې یو روژه نیسي او په درېمو کې به بله ونیسي څومره آسان کار دی. دغه لږ عمل کوه خو چې همیشوالی پې وشي. قرآن روالی اوس هم جذبه کې یو سپاره ووي یس بعض سوره بقره ختمه کې زر زر او بیا قصه ختمه شوه پاو سپاره وایه دوه مخه وایه یو مخ وایه هر منځه سره وایه همیشه. دغه شان بیا په دې باندې ډېر مثالونه دي چې عمل لږ کوه خو همیشه کوه. دغه عمل د الله وخت دی. الله ګوري ډېروالي ته نه ګوري الله د عمل ښایست ته ګوري. لکه سورة الملک کې هم الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده چې الله دا ژوند او دا مرګ پیدا کړی دی دپاره چې وګوري چې په تاسو کې څوک ښایسته عمل کوي. دا یې نه دي ویلي چې وګوري چې په تاسو کې څوک ډېر عمل کوي. دا الله ښایسته عمل پکار دی. او ښایسته عمل څه ته وایي چې هغې کې توحیدي
د پیغمبر په طریقې او همیشواله پکېږي. د الله ډېر خوښي ځکه چې د عمل په صحیح معنو سره ښایسته عمل دی. الله ډېر عبادت زموږ نه غواړي، الله زموږ نه ښایسته عبادت غواړي، الله ښایسته بندګي زموږ نه غواړي. د هغې نه بعد یې حدیث راوړی دم د عایشه رضی الله عنها روایت دی، دا فایده ده کوي چې عایشه رضی الله عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیبیانو کې دغه یو بیبي پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې واده کړې ده چې دا کونډه نه وه او دا باکره وه. وجه څه وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا په کوم عمر کې واده کړه؟ 9 کاله دې عمر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملاو شو. نو د هغې یو وجه دا وه چې دا د دین زده کړي د پیغمبر نه او بیا امت ته ورسېږي. چې څومره ذهن کچی، څومره عمر کمی، نو دومره پکې خبره ښه کینی. نو د نورو بیبیانو په مقابله کې عائشې رضی الله عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ډېر روایت را نقل کړي دي. یکې حکمت دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هر واده کړی دی که نه، پای کې څه حکمتونه وو؟ یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ودونه ګوري دې لپاره نه دي کړي چې شهوت یې پوره کړو. لکه بعض ظالمان ولیاذ بالله دا اعتراض کوي چې یاره مسلمانانو دا پیغمبر چیرې د شهواني وو او د چې دا یولس ښځې کړي دا د شهوات ولا څه کړي نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا بیبیانې کړي هر یو واده کې څه نه څه حکمتونه وو. دا روایت هم د عایشه دی، وایي چې سئل النبي صلى الله عليه وسلم ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نتبوس شو أي الأعمال أحب إلى الله، فعملونه كي كم عمل ده الله دير خوخته؟ قال أدومها وإن قل. وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي چه آغا عمل ده الله دير خوخته چه همیشواله بي كي اگر کلگی ده مخ كي خبر تيره شو. وقال اكلفوا من الاعمال ما تطيقون. وي پیغمبر بداوي چې دومره عمل کوي چې څومره ستاسو وسي د وس مطابق عمل کوي. فاتقوا الله ما استطعتم لا يكلف الله نفسا الا وسعها. نو څومره چې د بګي طاقتي دومره بندګي د الله کوه، زیاته مه کوه. ځکه مخکې پیغمبر وي کنه سددوا وقاربو، دیت دا معنا د سددو وقاربو. د هغې نه بعد حدیث دی د علقما وي چې سألت ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها، وي ما تپوس وکړو د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها نه. علقما وي وي ما ورته چې یا ام المؤمنین ای د مؤمنانو مور، کیف کان عمل النبی صلی الله علیه وسلم، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عمل کولو طریقه سوا، هل كان يخص شيئا من الايام؟ اي پیغمبر به بعضو اعمالو دپاره څه خاص ورځې خاص کولی؟ قالت لا نه، كان عمله ديما، د پیغمبر عمل همیشه و. وايكم يستطيع ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يستطيع، او په تاسو کې څوک هغه څه کولی شي چې پیغمبر به کول، یا په تاسو کې د چا دومره وس دی څومره چې د پیغمبر و؟ سوال دا دی چې آیا پیغمبر به څه عبادت خاص ورځو پورې خاص کول؟ معنا د دې سوال دا ده، د سوال اصل کې په دې طریقې سره دی، په دې نه دی چې داسې عبادت شتي او داسې خوشتي چې هغه بعض ورځو پورې څه دي خاص دي، لکه د پیر په ورځ روژه نیوه، جمعرات په ورځ روژه نیوه، ایام البیت کې روژه نیوي او داسې بیا ځه. دلته مطلب دا نه، مطلب دا دی چې یعنی پیغمبر به څه خاص ورځو کې عبادت وکړو بیا به یې نه کوو، داسې حالات وو هغې نه. پیغمبر چې به عمل کوو نو بیا به همیشه کوو، دا نه چې څو ورځو لپاره به وکړو او بیا به پرېښو. دا د پیغمبر طریقه نه وه. نو عایشې ورسره بیا دا خبره هم وکړه، سبحان الله، وي دغه طاقت ته چا دی کوم طاقت چې د پیغمبر و، د هغه په شان څوک کولی شي؟ خو موږ به کوشش کوو چې د هغه په نقش قدم روان شو، محنت به کوو. صحیح دی چې موږ هغه ځای ته نه شو رسېدی او موږ هغه شان وس نه لرو، هغه شان طاقت نه لرو، خو محنت او کوشش به کوو. د هغې نه بعد حدیث دی د ابو سلمه ابن عبدالرحمن
د عائشه رضی الله عنها نه روایت کوي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی سدیدو وقاربو وابشرو، درمیان روی اختیار کوي، د اعتدال لار خپل کوي، وابشرو او زیر در درکوم، یعنی مطلب چې دا کارونه وکړو نو بیا ستاسو لپاره څه دی؟ زیر دی. زیر د دې چې د عمل بدل الله قبول کی، زیر د دې چې د عمل به همیشه کولای شي، زیر د دې چې الله بدل جنتونه درک. ډیر خبرې په دې کې د ناراضي، فانه لا يدخل احدا الجنه عمله. دا خبره یاد کی چې پتا شو کې یو کس هم دغه عمل جنت ته نشي ننوسته. قالوا ولا انت يا رسول الله، يا رسول الله تاسومنه وي ولا انا زمنه إلا أن يتغمدني الله بمغفرة ورحمة، ما قردتش الله ربنا رحمك ومغفرة تنسبك نبي عمل ما لا فايدة لك أو جنة تبنى نوزما. داغينا بعد حديث رواه دا أنس بن مالك رضي الله عنه أغدا خبرك إن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى لنا يوما الصلاة. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر منځ کې منګلې امامتی را کړه، ثم رقي المنبر، او بیا منبر ته وخته، بیا منبر ته وخته، فاشار بيده قبل قبلة المسجد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې منبر باندې ولاړو او د جمعه قبلي طرف ته اشاره وکړه او دوی چې قد اريت الان منذ صليت لكم الصلاه الجنه والنار ممثلتين في قبل هذا الجدار. ما وسوي وس پیغمبر اعظم اشاره وکړه قبلی ته دیسی، وی ما وس دې ټیم کې چې تاسو لمونځ درکو نو ما ته اوخوې شو جنت او جهنم د دې دیوال په دې مخه کې. فلم ارک اليوم في الخير والشر، نو ما د نن ورځې په شان خیر او شر نه دی لیدلی، ځکه چې جنت یې ولیدو او هلته جهنم یې ولیدو. فلم ارک اليوم في الخير والشر، او بیا وی وی نن ورځ په شان ورځ ما نه لیدلې په خیر او په شر کې. سوال دلته زړه ته راځي، سوال زړه ته راځي، هغه څه سوال دی خدای چې لمن كان له قلب او القى السمع وهو شهيد. هكذا سؤال كول نا نا دغه تاسو ما ته پوه تاسو بل ځای ته روان شوي. سوال دا دی دغه چې تاسو دی حدیث خو شا کې اوس ګرځي چې ولي جنت ولیدو ولي جنت، دا سوال نه دی. سوال دا دی چې امام بخاري خو باب تړلی دی وي درمیان روي کوي، باب یې تړلی عمل باندې همیشواله کوي، دا حدیث رو دی دغه سره څه کار دی؟ دیکھ خدا ری جی پیغمبر منز کو پہ منز کو اللہ جنت و جہنم کو پہ دیوال کے قبلے کی دی تاکی سر سکار تھی نا در سر در نرمی دو خبر خود تا باب سرے کی دیشی دا جوابی دی جواب دا دی چې امام بخاری رحم الله دا روایت دلته دې لپاره راوړی دی چې درمیان روي اختیارول او عمل باندې همیشوالی کول، عمل باندې همیشوالی کول دا اله کیږي چې د انسان په زړه کې دایي یقیني چې جنت هم شته او جهنم هم شته، نو ته په عمل باندې همیشوالی وکړي. اوس پرې ورسېږي دې مسلو دپاره غټ سر والا کس په کار دی، خو غټ سر هسې نه چې دماغونه خیالي، غټ سر چې دماغ پکې وي هغه سړی دې مسلو له په کار دی. معنی دا ده امام بخاري تا ته وایي عمل عمل څه کوه همیشه کوه، خو اوس د عمل همیشه کول څه داسې خبره خو په کار دی چې تا په جذبه کې راولي او تا له دیکه درکي مخې ته دې بوزي زور د باندې راشي، وي زور به د باندې دا خبره راوړي، یاد ساته چې په آخرت کې یا جنت ته یا جهنم ته. نو چې کله دا خبره ستا مخې ته چې یاره جنت ته او جهنم دی، نو بیا به ته په عمل کې څه کې همیشوالی به کې، کوشش به کې، محنت به کې. بله فایده دې حدیث نه دا مروته
چې مونږ په دې طریقې سره کوا اے مسلمانه لکه جنت او جهنم چې مخامخ یې نه. اوس کوم سړی چې مانځه باندې ولاړ وي او داسې ولاړ وي لکه دی چې جنت او جهنم یې نه، د ده مانځه کیفیت به څنګه وي؟ څومره خوږ مونځ به یې د ده، څومره ښکلی مونځ به یې د دې کس چې هغه ده داسې ځان ته دغه مخامخ کړی دی چې دې دیوال کې ماته جنت وښکاري او جهنم وښکاري، هر څه ځان ته مخامخ کړي، نو د مونځ به څنګه وي؟ یو مونځ نن سبا چې دا خلک کوي معمولي کړس کړس ور چا کولاو کو بند کو ذهن منځ کې اخوا دیخوا لاړ شي، او یا د کاروبار سوچ، او یا د بچو سوچ، او یا د ښځې سوچ، او یو هغه دی چې منځ کې ولاړ دی او داسې کیفیت یې جوړ کړی دی لکه جنت او جهنم چې ده ته په دیوال کې مخامخ دقه دی ښکاري، دی به څومره ښکلی مونځ کوي. دا فایده دی حدیث نه راووته. دا غینه بعد امام بخاری رحم الله باب راوړی دی، باب الرجاء مع الخوف، باب په بیان دی کې چې امیدونه به ساتي سره د یرې نه، امیدونه به ساتي سره د یرې نه. دې باب ته څه ضرورت دی په کتاب الرقاق کې؟ امام بخاری خو کتاب الرقاق راوړی دی، او رقاق څه ته وایي؟ زړه نرمونکې خبرې. امام بخاری هغه خبرې راوړي چې زړونه پرې نرمېږي او په زړونو کې ورسره د الله نه یره پیدا کېږي، نو بیا ستا تربیت کوي. ما وایو که نه چې امام بخاری رباني عالم و، څه ناشنا د تربیت طریقه وه. دا بعض راپاسي د استنجا طریقه بوره نه ورځي، د چاردام طریقه بوره نه ورځي، او ځان ته موبایل کی دی او اعتراضات په شروع کې په چا باندې؟ په امام بخاری باندې. حیران بشي هغه، ما یو پیر کلیپ اورېدلی تاسو ته، ما ویلي مو د مصر یو علمانۍ لېږي، وایي زه ځان ته عالم وایي، زه هم لوی عالم یم، او په ټي وي باندې یو سلفي عالم ورسره ناسي د هغه سره خبرې اترې کوي. نو دی ورته وایي دا علمانی، وایي تاسو له خو د خپل بخاري نوم صحیح نه درېسي، هغه بخاري چې وایي تاسو د پیغمبر درجې ته وایي رسولی دی، تاسو له وایي د هغه نوم صحیح نه درېسي. هغه ورته وایي څه نوم یې دی؟ ته یې وایي زه. وایي تاسو وایي چې د هغه نوم دی محمد ابن اسماعیل البخاري، حالانکه دغه نوم دا نه دی، دغه نوم دی جمعه محمد ابن اسماعیل البخاري جمعه. دا هغه شیخ غریب په هغه ټیم کې چې دی انا لله و انا الیه راجعون، او دا په یو کتاب لپاسې لیکلي جمعه محمد ابن اسماعیل البخاري، یعنی دا حدیثونه راجمع کړي دي چا؟ محمد ابن اسماعیل البخاري. جمعه معنی دا چې راجمع کړي، او دی وایي دا د نوم دی وایي جمعه. اوس داسې سړی راپاسي دی په امام بخاري پسې خبرې کوي، یعنی داسې قسمه ناولی انسان راپاسي، او په هغه کس باندې چې ده ته صرف محدثینو کې ده ته دا لقب ملاو شوی دی، امیر المؤمنین فی الحدیث، په حدیثو کې امیر المؤمنین دی، او راولږي په امیر المؤمنین فی الحدیث، په هغه باندې اعتراض کوي. او بعض علماء ویلي جبل الحفظ، دا حدیثو په یادولو کې غر وایي، خو بعضو ناشنا خبره کړې ده امام الدنيا في الحديث، د دنیا امام په حدیثو کې. نو دا سړی هسې ول الله د اوچته مرتبه نه ده ورکړې. څومره ناشنا یعنی باب دې تړي په منځ منځ کې، یعنی څوک چې د امام بخاري دا کتاب وایي که نه، نو ته اخوا دیخوا کېدو ته دې نه پرېږدي، که لږ کچې ته کوزېږي را ټینګی دي، نو بیا خپله خبره بیا جاري وساتي. نو که منځ کې په کې څه بل نصیحت ته ضرورت وي او څه نقطه راځي، نو هغه ته بیان کړي، بیا خپلې خبرې له راشي. اوس کتاب الرقاق ته په اصل کې زړه نرمون کې خبرې، او په منځ کې په کې دا نصیحتونه هم تاته کوي چې معنی دا نه چې ته د زړه نرمون کې خبرې واورې او
دومره یره دی په زړه کې پیدا شي چې د الله نه دې امیدونه ختم شي. وی دا بم نکی او دا بم نکی چې زړه دې نرم شي او د الله خبرې واوري او د پیغمبر خبرې واوري او بس د الله نه دې صرف امیدونه پیدا شي چې یره دا خو عظیم رب دی او دا خو غفور دی رحیم دی او یره پاتې شي یره به نه پرېږدي. دا مسله موږ درسونو کې بار بار بیان کړي دي که نه ده چې مسلمان به ژوند تېروي په مابین د خوف او د رجا کې. مسلمان به ژوند تېروي د یرې او د امیدونو په منځ کې. بعضو سلفو به ډېره ناشنا خبره کوله وي یره او امید دا داسې دي لکه یو مرغۍ چې روانې دی مرغۍ وزرې دوه وزرې دي یو وزر امید دی او بل وزر خوف یره. نو که دېنه ته یو وزر لرې کې نو دا مرغۍ به څه شي دا به راولېږي نشي تلی لازم به د دواړه وزرې یي نو اله به دا مرغۍ الوزي وزر د یرې او وزر د امید. امید به د الله نه ساتي چې زموږ یو کریم او رحیم رب دی. ما نن سبا دا خبره هسې نوټ کړې ده د سوشل میډیا دا دور دی دا زموږ د مولیان او دعات اکثر د عوام یری تاسو هم دې خبرې ته سوچ کړی لکه دا ترهیبي بیانات ډېر زیات دي او دا چغې چغارې او دا په جذبه کې کافر به شي او جهنم دی او دا دی صرف یره ورکوي. زه یم چې یو رباني داعي او عالمي نو د هغه به دا طریقې چې یره م ورکوه امید هم ورکوه. لکه د یو نیم عالم کتاب چې وګوري یا بیان چې واوري ګن ته به چې بس یعنی زه لاړم څه شوم تباه شوم بختم. نو که په دې پسې بیا دی د امید خبرې م وکړي او یو سلسله یو سړي سلسله وار بیانات شروع کړي د جهنم احوال او د جهنم عذاب سید دا سلسله چې دې ختمه کړه بل سلسله څه شروع کړه جنت نعمتونه. که یو سړی سلسله شروع کړي چې هغه کم کارونه دي چې د هغې د لاسه الله په غضب کې کیږي هغه کم کارونه دي چې تا جهنم ته بله سلسله پسې شروع کړه د الله د رحمت اسباب رحمت ته حاصلولو اسباب جنت ته تلو اعمال. یعنی د عوام او د اورېدونکي د امید او د یرې په منځ کې ساته. د خوارجو په شان کار به نه کوي. خوارج د یرې د طرف غالبه کوي او ځکه خو دا ټول مسلمانان کافران کوي چې هلته هغوی دقې یو خبره کوي جهنم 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 حرام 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 دقې یو طرف یې زور ورکړی او نه د صوفیانو په شان. صوفیان هم د یرې د جانب زور ورکوي او ځان نه به د مرجعه به هم د ځان نه جوړی چې صرف څه ساتي امیدونه او عذاب یې یری کې. الله سوی اعلمو ان الله شدید العقاب وان الله غفور رحیم دا خبره یاده که چې الله ګوره سخت عذاب ورکوي او دا هم یاده که چې الله غفور رحیم دی. دواړه خبرې ذکر کړي دي یو یې نه دی ذکر کړی نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب الالیم. ای پیغمبره خبر که زما د بندگان چې زه ګوره غفور و رحیم یم په دې چې صرف خبره ودرولې نه ده وان عذابی هو العذاب الالیم او زما عذاب ورکول هم ګوره بیا سم دردناک عذاب وي. الله د پیغمبران مبارک څه وي انهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا. الله وي دې پیغمبرانو به ما ته چیغې والې زما نه به یې دعاګانې غوښتې رغبا ورهبا د یرې او د امید د لاسه. پیغمبرانو به زړه کې یره م وه او په زړه کې امیدونه م وو. یدعون رب ځکه یدعون ربهم خوفا وطمعا مؤمنان د شپې را بلي خپل رب ولاړې په اوږدو اوږدو تاجودو باندې ولي الله خوفا وطمعا خوفا د یرې د لاسه د الله د عذاب نه یریږي وطمعا او د امید د لاسه د الله د رحمت امید ساتي.
نو مؤمن به دوانو په منځ کې. وقال سفیان او سفیان دا خبره کړې ده. سفیان ابن عیینه دی غالبا دا ده. سفیان ابن عیینه به دا وي ما فی القرآن آیة اشد علی، وی په قرآن کې په ما باندې د دې په شان سخت آیت نه دی تیر شوی. الله وی لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم. فرا ديسر يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة. يا أهل الكتاب تاسو قرأ اسم ني چه سو پوري تاسو پا توراة و پا انجيل باني پورا پورا عمل ني کرده، أو آغا سچ الله تنازل کرده چه سو پوري پورا پورا عمل ني کرده بدي. كده عملم ني کرده قرأ تاسو اسم ني. سوال زړه ته راځي، څه سوال زړه ته راځي؟ بابي شروع کړی الرجاء مع الخوف. اوس دا وایي چې وایي سفیان بن عیینه به وایي چې دا ډېر سخت آیت دی. دا د هغې سره څه مناسبت دی؟ مناسبت یې شتي نه، زړه نرمېدو خبره جدا ده. اوس د باب سره دا خبره تړل غواړي، د باب د عنوان سره. هغه دا ده چ الله اهل کتاب ته وایي چې اسم نه یې چې سو پورې په تورات او په انجیل عمل نه کړی. معنی دا شو امام بخاری والله اعلم، امام بخاری تا ته دا وایي یو سړی دی صرف د الله نه امیدونه ساتي. الله جي غفور رحیم، الله جي غفور رحیم، الله جي پراخ رحمت او د الله جنتونه. دا امام بخاری وایي مطلب دی دا دی وایي هیڅوم نه یې چې سو پورې په دې قرآن عمل نه کړی کامیابېدی نه شي، صرف په امیدونو خو کار نه کېږي. ما تاسو ته وویم چې دې لپاره څه پکار دی؟ توفیق او بیا غټ سر او غټ ذهن پکار دی. هسې دا وړې خبرې چې بته به کېنې اکثر وایي که نه بعض موږ سره جی بخاري پروت دی کور کې، نو ترجمه به سره پرتې که نه پرتې دي کې بسه صرف بس وایه. خو پوهې خو به نه شي چې امام بخاري ولي دا آیت دلته راوړو، ولي دا حدیث دلته راوړو. نو دلته چې امام بخاري د امام سفیان ابن عیینه رحمه الله دا قول راوړی دی، نو د هغې مطلب داری وی الله وګوره اهل کتابو ته ووایي چې سو پورې په تورات او په انجیل عمل نه یې کړی، نو هیڅ هم نه یې. معنا دا چې تش امیدونه به نه ساتې. څه ته ضرورت دی؟ عمل ته ضرورت دی. امید ساته د الله نه، خو عمل پکار دی. نه چې خپلې به خپه باندې اچولي ده وجي الله غفور رحیم ده. الله غفور رحیم ده خو ته خو څه وکړه کنه؟ د الله د رحمت خو په څه وجه میلاویږي؟ نو تا هغه وجه ولټوه کنه. څه سبب خو شتي د الله د راضي کولو کنه؟ نو هغه اسباب خو ولټوه کنه. لږ خپې لاس ووه و ان قل، مخکې حدیث تیر شو کنه. خپې لاس ووه اگر که لږي، خو چې همیشه خو وي که څه عمل خو کوه. الله به باندې رحم وکړي، بیا صحیح ده چې امید ساتي. خو تش امیدونه ساتل او عمل نشتي، دا غلطه طریقه ده. عمل کوه، محنت کوه، کوشش کوه، او ورسره د الله نه څه ساته؟ امید هم ساته چې الله به یې قبول کړي، الله به ما وبخي، او الله به ما رحم وکړي. ویرېږم هم د الله د عذاب نه. نو د یېرې په باره کې هم حدیث را روان دی، د امید په باره کې هم. حالانکه دې باب کې یو حدیث راوړی دی بس. او زما خو اراده ده خو وخت ختم شو چې زه به د رحمت یعنی د الله نه امید ساتلو باره کې به ډېر حدیثونه زه بیان کړم، او دغه شان د الله نه یېرېدو دپاره هم بعض حدیثونه به واورې. نو دا به پرېږدو روان درس ته. دا باب یعنی چې تاسو ته یادي چې موږ صرف باب شروع کړو او د سفیان رحمه الله قول ذکر شو بس. اوس دې کې چې کوم حدیث امام بخاري راوړی دا به پرېږدو روان درس ته. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې، او الله دې موږ له توفیق راکړي د هغه عمل د کولو چې هغې باندې چې هغه همیشه وي، او الله دې زموږ په زړونو کې یره پیدا کړي د هغه نه، او الله دې زموږ په زړه کې امیدونه پیدا کړي د الله نه. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.